Assalamu alaikum. Welcome to Zuma Kale Court League Ranking Channel. Be tostara kale badi muka badi mas maple lagi dile de yar rujawa ikhtitam pazir shwa tarikh tanan 13 4 2022. O rizda e bodo. Badi muka badi mas zema aptab de te ude. Parviz de o anwar de Mohammed Safi. Mohammed Safi Bashir Shabir. Tulu badur da bas da salam program muli gido. Oi musra use program enjoy ke. Da. Bas. Assalamu alaikum, tulu ka tunu kutu dawa salam. Salam na baad, rog jula baad usi. Basi uzele bai tos te khaira sa muja da me pil sa joku. Tosi di para. Da ka pili laga u. Ki tosi pa khashol huye, tim dal mani posh shi. O muja tuka ta kale obal sa huku u iran dustan. O ka muna baki sa kama zeta khabara ki jino ma bi gholu. E awan na te yeyu ki muja ma bi gholu. O us pa padi khabara anwar dawa salamu ki baab paki topik raju khaira sa. Assalamu alaikum. ټول مسافر د دوا سلامه الله مو خصتا والله مو ګلې ګزار لره غاپ لګو خوشي لګ مطلب دا چې زنه سه ټاپک پورې نه زنه دی وی چې کنه را ای کرکټ په اړه کې څه خبرې کوو نو چې څه خبرې دي دا ودره کنه چې دسی ځکه چې ما خو چې په ژوندګي کې ګورې کرکټ نه کړې ها او خیره چې کې مګي وال شما چې بیٹ ته مو وستلې و ما کنه او نور ګورې بول مول منډه منډه نشم وال څنګه جکی وال چې او چکو کې غو به منډه وی په پیچ کې کنه چې نه کنه چې تم په ټیم کې وولي ها او مو ته لګا خیر لګا غام کوي شم فیلډینګ کوي شم پوښ وی کنه په کورنر دې درولې و ما صحیح ده او کیل دسی دې چې لګا بولم کوي شم آل راونډر دې خاص وینر بولر هم ما لګا مطلب دا چې بول به موډر نه لري نو سړی ته شو کې ګرځي آفرین خو چې صحیح بولر وي صحیح ولې چې داس ټول بول می زده و ما چې ویشتو رو چې بول پر هغه کې پوت ترول او دی نو ډارې ټور کې هارد بول ډارې په شو کې ورځي دو خو چې صحیح بولر مې هارد بول ہے بیڈ پر ترول او دی بیٹسمین څه صحیح با بشیرا نه شبیرا بیٹسمین صحیح مې تو سا کیریر شتا ریکارد دې سشتا نه شتا کنه د 10 کې کیلو ریښې خیر سره کوجا کې کنه ټیم به موږ جوړو بیا که څنګه موږ مخکې یو ټیم جوړو به موږ نه کوو ها او او د شیخ ته سبا جنگی شو اله که مو په کې دا نه نه وي او سه شیخ ته ټیم نه سیاسي به مو و دې زه سره بیٹ بیٹ تا خسته او په کوم ځای کې نه ملګر منډه تا نه کیش میش کې وایشه مخیر یو ټیم کې مو نه غا کې یو ټیک بلی چې صحیح کې ګیدر مې نه ما ها خیر کله کله مو پکې کیش میش دا چې روسي او بیٹسمن صحیح ما ها او خزه برداشت بیٹ سو پی پټې دی وادي سو سینچرې دی وادي نه به سن دی ګریا جی نو څنګه به کنه یش خو زیره بیٹسمن دا په دا دا جیوا کیری دی چې ما خو د دنیا و ویني کنه چې تاسو مون نه داسي به وسو چې ګل شروع شي بیا هغه خو شروع ما ته پته لګي ها به به مو ریکارډینګ نه کوو ها ها بیا به تاسو ما ګوره چې زه سم بو کې شم دا بیٹ ور کوو زه ها دا دا بیٹ رو دو بہت اسی گزار لگی تو دو بول ہو دا بول بس چی بول خبر اورا چی بول کئی سنگی بنی سی کو بول او کنا بدی خدا کو پورا شنگری دلئی تو جی او نا دو کوک کوک ہارڈ بول او دو شون دے دو شے درون دے دا دا کوک دے دا پون دے نہ شون دے او خوش بس نہیں تو دے پورا خدا اس نے دے منا سی خود پاد لگی کو اس نے جی جانے میں مخ مخ والے کھا نو سر سا دا نہیں نو سنو نا تا خود دے خلاص کہ تونی سے سنگی بولے بول سنگی کہیں نہ شما کہے نا اس کا سو بھی نہیں شما کہے بول سنگی گریپ سنگی نہیں سی زیم جی چانا پیزا تالا نہ کما نہ شما کہے یہ اس زون نہیں الگ گپ گپ مزا کئی نندی کرکٹ دی سپورٹس ٹاپک مورا چولے او مو سر دی لے دی دی ان راؤنڈر انور علی نور بو تو سی جیرا بیٹ سنگ نی سی بیٹ صحیح نی ویشم بشی رکھنا او کولا کا بول نشم کرے بیل جی اسی بول لو سوس جی کا اسی کا چاتو کنا کی نشی بول بول رون بول دسی بنی سی کنا دسی تو یا یو اور پو دی نشم نی ویا دسی بو دسی دو دو گوتو کی بنی سی کنا بول سسٹم غلط ہتے مو دی سدا سگ بول دی سی سسٹم غلط تو ودی سا وا بول انا سی او اورا ودی سدا نو ودی سدا دو دو ودی سا بول ودی سدا سی کنا
Ale că tiser, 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 tiser
آب اول لیکلی کاغذ مونه دستخط کی لیکل لکه کی بو اسینا جانور خوش را خوش کی بی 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 آ جگاله برستو به پوتی او شیدا مو د بول کینو چی چی کی چی تیس پم تروا ما ها بالکل میسنگ بو بگینه راسی چیلنج کی پوسی بی چیلنج کی تسه کی دیمو تاسو کی دوزا چیلنج کی بو موستو د خندار رو ور چیلنج کی سوی کیل لگرا گور بو گنا کیل لگیم بوشی بوشی ترام پیرس کو دنیا تا په پاته ولګي چې څوک چمپیون دی پهلا چې کیو ما انور سه سپیډونه و ملو شي نه نه په دالون دي صندوقونه ولا باندې وته جوړو ای شي خوله ستیکوله سودر ولا سودر ولا موږ سپیډونه نه چو خو تا تا ګیرا لیوی او موږ سپیډبل نه موږ ته پیډا راځو ما ته اوځو دی دی شي چې غونډره کې هغه شاتو ویلمیټ لوړ وی والا اوالی په دماغ در ونه زه ته خو ته خو خپل هغه وی ریکارډ دی وی چې زه بیٹ کوي شم منډه وال شم کیچ کوي شم بول کوي ال راونډر شوی کنا او سپرویز نه به معلومات کو چې ده لکه کرکټ سره څومره ده شوق لري ده بولر ده بیټسمن ده فیلډر ده ال راونډر ده وکټ کیپر ده څه شي ده اونی سره مینځي دا بوتن تا غاپې کوي کرکټ سره شوق لرم او کرکټ ګورم ماشا پمینا او کرکټ کې می لکه اپریدی زون خوشته شاین اپریدی او ها زکه چې گیم صحیح دی ها او په شوک لی بکی په شوک لی بکی په لړن کې او کینچم صحیح کی یار صحیح کی ها اومبل سره څه پرند کړي کرکټ ها بیخی دی نه کړي بیخی مونږ نه کړي نه اپرین او ګوره مای په مینا نو په انمر دا وی چې تو فیورټ کی لوري شوک تلګه تو دا ونی وی ابو وی کنه شاید اپریدی یوت کو وخت کنه شاید اپریدی یوت کو او چې دا پیږه نه دې خبره ما مره دغه خپل سوخ واخله بس چې دا بریږي کې موشي ته کرکټ پیږه څه وایې خوښته نو صحیح لګه بغاده کنه چکی مکی وای بیلډینګ صحیح کوي او بولر هم خځه یی بولر دی ها او شکوم بیا موشي ته کرکټ ملکټ هم نه ده کنه او دغه کتل مې دې منی نه بوږه یې جواب ودرا خوشاله ته وی ګوري کنه ها شي دي پرني د سيده چې زه تا کو د بوتل در بخره مې او ته وې جره جره نو زه تا نه مړه غوښې چې بری سو ګورا او شهره ته لاګي ګوره شبیرا نه هټوره شي دا چې دې د ګورما دو چکیوي دو بغاوي چې خوشاله جمع داسي مګو ته پاتې دا او نو به نور نه کوی جمع او بل پاکستان چې میچ د انډیا سره وی هغه بورا کې سي نو تاسو څنګه نشو مې نه کنه مو ته سوي چې مو ته پاکستان شه لګي نه نه انډیا سره چې کله میچ باندې خو بیا ډو غټی نه دغه دغه یو کوی جمع او دسي خو کوی جمع نه هغه سا ګیم په مینا کوي پاکستان دی کمیسول کا غیو ته بس ورنډو کی دی دی ته خو دې ډو انده کوړ کی چې یو غټی بس دمره کوی جمع چې خوشاله جمع چې پاکستان یو غټی بس مینه دی پاکستان سره ویلی چې پاکستان ای اوګه نه ورو ده ماشاءالله نو بس دا خو یار پاکستانی خوښ دی چې انډیا خلاف پاکستان وګټي او بل ملک نه غټي بیا خوشاله جما او پاکستان باندې نور خو قسمت کې لګا نه تاسو کې کی خو ډیر شو کې نه کومه خو دغه سره په مینه لیدا کوي انډیا سره په شوب لیدا کوي نو پوی دی په بولې جوای وی دی نه او پوی دی جوای
څه یې چې کنه را ته مطلب زده الګه مجید صاحب ته سي انور بورا کې انور ته کرکټر پکورو کنه بل د سپورتس ورته ته خوښ کړي مثال انور یې چې لکه مثال لکه کرکټ میچ ته کړه نه ده نه بولینګ کوي شي نه فیلډینګ چې څنګه کوي شي ما کنه او چې ته شي چکی وا ما کنه او چې ته خوښ په کرکټ نه خو انور بوډي وښته ده دو هغه هغه اجول کې هغه نه امریکای کې چې هغه بیا باسکټبال باسکټبال او اډی روچو تو چې دی کنه دوی هغه سره چې ورځ مې پریکټس مکټس وګی کنه چې په نامه ما جوړه کې دو هغه کې بانټ کې بوله چی تاریخ پلوس یا شرط ته باندې ضرورت نشي څوک منډه کړ کړ ورته ویني شي کنه نه بڑا پوګه او ګیم چې دی نه سي ماجد خبره صحیح ده ته لکه میسول اوس ده خو لکه اسی بس د ټاپک مو جوړو شو باسکټبال ګیم ایتو غو نه کې کسونو دی پوره صحیح دی ویلی چې هغه لکه داسې دوه درې منډې وې خو نه لیدلې ده او ته وبي شي ودرا کی دی چې تاسو په سوچ صحیح وو ما چې تاسو سي هي چې را داسې تی په لوس هغه کې تو امره هایټ ولا کسون دی پلیرون دی کنه او چې تو چې تاغه او دوی درې باندې وې نټ ته ور او ټول دا ته په پریکټس سوپر کې زه به پوښتم کنه نو څه کوي دی کنه دا سوپر څه به پوښتم زه څه غته یو کا دا موږ ځوان سنډي ورو ما دا غزه نه یو ورو چا وکنه نو که هم چې دې ځوان په بونی سنډي ورو چا ما بیا به په دستر ګوستر ګوښه ورو ما بیا مال له مو کو دې ور مو نه کو جوړی شي ته دې چې غته یو کا نو یا ما کرا دا مو غل دی او بیا به په مخ مخ وا ما نو او غکلی ورو ما بیا به وانه اخ هغه ولا خبره جو ته دې ځو ته مو کو زه نه کو شي ما دې دې ته مو به ځه نه وي ځه دغه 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 شیم روسات دغه دی په سی بوتل می ځو دی دی زه په زه زبر می ځو دی نه مالا نو چی شي ولا په دې ورس تو زبر شیم ځاده په تنټ کې ورو ابا د سکی ابا د بول د سی پمزه کولې د سی او ا فوتبال غو نه کې غاړ غو نه کې بول وی ا چی د سی ولې ولې غا نټ ته بوره سی جول دی د سی به ورو چی دا خو باندې وا هغه کې دی دی دا کوچین خوړې ګرونه خبره شو بیا چې هغه ته خپل ځکه کیلو ګرونه دي ته دا پوسه یان کاندې په ځای کې څو ګوډې دي سپېمن ګوډې دي خو ستا هغه دې په پوسه یې مې نه دی مور دم ما ورزي هغه راوښ نو خوندو له سو ابو شي بګی لګې او شو هغه وازه ده مشتا کو خو یو خو مې زبردست سور دی نو هغه څه وښکې دوم چې ورني او اړو هغه ته اړو چانس ویل نو ما خوندو نوم ده بس څنګه کوم بابړو خو وا خبره ده دو کرکټ لکه شکل له خو لکه مطلب د کرکټ کې دوی کوم ته تو ورته کوک بول یا هارد بول دې دو سامون ډیر ګروند ده مړه دار دې بول نه دې نه دې نه هم غونډره ما خو سونه ده دې فزوري پټی نه خو اوډی کرا او ها ته پوسی کې دوه نه پوسی کنا آ پوسی غاب سا نو انټرنیشنل ته خلک دې ته وزي هغه ته خو نه وزي یک بول بار 13 خو کیږي چې دا خو نه شي د دمه سي دا او بیا کیږي دا ویته کې به وزي یک بول بار شي شي کی چې دې کار مو کړی دا دا مو ته پاسابوت نه راوځو او بس دوه سره جیب کې چې موږ غاړه ته مو ته خپل پیسې کنه او سوال پیسې دې دې شي لګي نو چې څه وځي دا او چاته دا شم کوچو کوچم کنه نور نوستم بو ته سره دی بل نه بګی دا و چې تا ته کوم کیل چلایږي دا سی یو ځای را کرکټ چلایږي کا کی ورته چلایږي کا فوتبال السلام علیکم سفرونو څنګه ګلر مشابه وي الله مو خصو تا بننا یو لسما رجا وا الله په خیر ته تیرا کا او موسم شاو او الله دې بد برونو نو کی بیگانه دل لا لګی کی امين او بس نور ته شتا نه او بس که څه وین وی او به دو غاب شپ لګیا دې نه خوندونه اوله شعر کې
چې نور ملګرو ته ورسی او بس نور وو کې یا کولګي گیم ته کوم چلګي مو ته خو خپل کرکټ چلګي او کرکټ صحیح وی کنه او مې یو مونځګار دلته ورو نو مونځګار مې ته کول چې تشو کنه رو مې وکینو هاي کې دلته کې مې کرکټ لګاو فوټبال مو لګاو او کرکټ له شهر مشغولتابي نو دی باجی ها او کرکټ صحیح وی دلته صحیح وی جی منډه تړلې وی ګیم په کې وشي او ټیم په سه وشي په کې ټیم په سه وشي په مې خو حالت دلته زړه ټیم شي نو ها او زموږ دې ګټه ها او دا شې شې کوي سي سي انور سي انور به سوي خبره نه تاسو یو شیر وي ما بل لستو ته خبره وکړه ها اته سي اوس وي شیر کې نه غاب شپ ډیر خال خوش کړو وکړه زی واره چې چا سلوړ ما ها وارد نه د خپل د چا سلوړ ما څو کې چا مل ماو نو هغه آلته پروګرامو چې مینه نو پر کوم دی الول کړو پر کوم دی کینه نو ورشي چې ولې می سعودیا باندې کې پروګرام او وای کی نو راځه نه تو کړی وګنا ها چا بګرینګو وها او دا خبره ګټ دی ټلیفون ته رالو خبره صحیح کی خبره صحیح کی واز خوش بتکی دی خیر اصلا نن دا کدا دا فروکی په څنګه شوه او نا پیګنه گا په خلکو خوش کړه او ډیر اوا خود سه گا په ولګو چې کسړې موړ دی نو وشه کول او بل خبره نه چې دی بویا گا په دې موکاره جوړ شي ګوره دا نه چې کني بویا اول نه سوچ کړي وي نن بدای نن بدای اچانک گا ته بچ سچا سو وي او نن دای نه اوسې کرکټ ټاپک مروج او وی وی دا بل بل کوي کنه کله کله پکې توسي لکه میسج کې دوه دوه خبرو سره پکې کومنت کې ودی کې چې یاره سب لکه میسج پدې ټاپک خبرو سره سبو د دې موږ کوم پروګرام کوو نو تاسو پکې کومنت کې دی کې چې یاره مطلب پدې ټاپک باندې شغونه کې ټاپک باندې چې اسی لکه میسج د سه پزول غونه کې نه وی چې اسی ټیم هم په ځای نه شي ولګا مطلبي ټاپک وی کنه خو بهرال تاسو پکې کومنت کوئ شي پکې خپل رائے پکې پیښ کوئ شي بالکل دوی مو یاره رمضان ترانسمیشن د کوشش وکړو ان شاء الله دغه سي ګاب شپ سره سره چې کوم نه د سې شغل نه کې ټاپک وی پاره و دی به خبرې اترې به په باندې کوو نو بس انور ته په کې ټلیفون رولو پرې را چا ټلیفون هغه کی اټینډ کی خبرې و کی نو بیا به ان شاء الله دوباره بیا ګاب شپ به ستور شي خیر سره هغه شیر نه د خبره چالو کده پرو کې بیا شي دومره اوخره چې د ځان نه وی زار نه وی د په لپو له پوسکل بیوا کوپی دا ها بیوا کوپی دا یو ځلې بیا وای دا ښه دومره اوسکه چې د ځان نه وی زار نه وی دا بلبل بوسګر دی وا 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 پتو جوړ ډیر شو لري ګیرو مزه کا شو لري دی شعر مزه نه وا د سې کیو کنه مو د ټلیفون نو به دی هم بیا نو مو یو لور د خسي چا سه ورګری سا یو زیتا نو دای په ویډیو کې پکې دیو خو په کې نو رات نه تو ګریو مزه کا کینه نه شخړې او د سکولار ته بلاتې او شګې په باندې چولې وی وګنا سپوسوترانو دا دم پوخیو دی جوړی مړه او سلور پیزه کې سنت نه تو او چکنې سلوت پروتو او دس یو غوشل بیلی دا کنا چې مړه یا غوشونو کې تخلي کې غوشونه نه وی کنا نوم خړې به حقیقت د تم پر وځه ډیر خو ستا پوخو نار پوخو او ته خبره چې ای شلو غوشونه نه وی ای سلور بیزو غوشونه نه پر سې کوپی نو زکه کې پروتو او چې کله ته په طریقه طریقه باندې هغه الینډرې غوړو شهر اوتو نو ځکه کې پروت مو یې وو خو نو سړونو ته ګولې مولې او سکور پروتو غنا بده ته خورو کې ها نو به یو خورو دا چې ټیسټي ونی دی بګي په خري غورا ودا ها بل شو دی کې کېل می اوسو بللو او کما نارم نارم میرا کې ټوللو نه پښتو نه اوري ها او دغه خپل بلیږي نه نه ډوکی خو پکې خدای دې پاره نه او ډوکی څه وی وی ډوکی څه وی وی وټه دا په دغه دی نو دې کې بسره دې دې په خپل ډول دا به چې ته مړې وري دې وګورې ته هم ما وري نه افته نه پاس به یو خو بس یې خیر ته وو دا مې څه خبر نه ده چې خو چې دا سیستم تاسو یو غوړې چې څنګه دې کې خو ته دې په خولې دل د سوق نشته دا مې وره ګوره او اسی کا مثال خړو مړو څوب جوړه یې نه شمې لري خو دا کې خپل استادان دی ګورې دا نه وره ها او د زړه په دکټه کې بل څه څوک دا خبره او کرشې پلا خلک ته یې دا خو سهي دا خوستا خوستا په لومونه کې شي او
الکه شیخ ته پکې ځای ک اوس ته انور پری شو لکه دی ریډو لګیاره وراجه یو بونسر ورو لګره سر شپ دار کی شر د سر په دار کی ښه خوب ورو ورو ته بون دسه ورو کنه امو د ته یو مو ته رغه بونیلو چې لکه میسول ګیاره مشت مو یو ډیپټی کو دوه مشت ډیپټی ده خو بیا پکې مو یو سره هیلپ کو مو یو بیا کا بیا ولګره دا ګیاره مشت کې نزل یا ما نو چې نو دې نه نو بیزی وکړه نو بس دې دې په دا خپل دې دې کوي اوسه بیزی نه ما بیزی شه د بیزی شه مې دې پری چې څو د پری کې لګي ولګي خاله کوي چې پری نه یما پری نه یما پری په دې نه یما کنه اورا دې به مطلب زپوښوما که پری نه نو پری مطلب وزګار نه یو په پاکستان کې وزګریدنه چې ده نو نشته لکه مطلب دا چې بس نشم ویلی دا خبره نشم کولی ویلی چې صحیح بیزی به وي دغه مطلب دی داسې سوته پری که نه ده په بار ملکونه دي دې کې خوړن چنده سره ځکه چې ګرانه ده زه اوس منې چې موت باټ شي په بله کوم نو بس ته دا ګوره بدل کبه ته دا ګوره بدل نو مخه ودر بس یاره کی واښه کچې ته اوس کې به بي فون روخه ته په کوچه خلما نسبته و بګی شلو نو پلین کوچ خویا تنگ وینو نا ستر دې مو ورور دا اي کی زه صحیح نو ته مګر نه دي کنه اي کی ته مې نه کړې پړه کنه خبر ورا خپل شه په بډي ګوټ سره ګوره وی لوړه وینو دا شي موت کړو ایسا اجیدو اجیدو ایسا به ته کیو اخله دې کوم کې نه کوم کنه کوم حساب ورته ټوب کړو وای کنه اسلام جیت ګلو اخله کوي دې پرم کوچ خلیان برا سره دا پچو دې ګل کوچ ګنو وکنه دا موت به زره وځي دې په زور سره وځي دې نه بیا یې څه خطر علی نو ست کې وی دي مې کړی دا ورغړګي خو دا ګو په دې کې دا څه ته وو بیا غنه وځو او کلی کې نه خوښولي او وګړه ودا هغه ګوړې به دا غلنجي کوځي اوس نو مو ملي او شي کور لګي نو چې هغه ته وځو نه کې خو ګرش په ولې شي دې نه وي آرام نشته او موږ کړی دي دا یو د ته مې کوي ساتي راګا دا به وسی چې دربيږي مو چې ټرکی ګرنټي کوي مو ما ځایم وو یو وایي چې په ټلیفون وو دوه مخو برغنه وو اور بڑے بھی پکی کھڑے ہو تو خوبو بس خوب رولو کرنا دستا خوب پکی رولو شبیلا ہاں پھر لاورا پوری موت تو پشتے نہیں دے تے پر سوالی بھی بوجھ ہو بھی پکی کھڑی بھی خونو والے او کریٹ نو کی ہاں بعد اخو کڑے جی جی کنا نو بس اخر میں جی دوبا ویسے لگا نا موے کہ نو نہیں مر سو ما کنا نو نور نہ کمٹ چاچے کی پر دیکھنا نو اگے نور کو سوال پتہ نہ نور دا اس خبر نو تو خمرے جو کہ وانی کنا نا شای دې رزق مسالې دې دا خبرې نه دي څه کې غوا اې کې ګدا کې روښې په ډېر ټیم په کې روټې مې لوي دا هیڅ به دي چې په سټیم باندې روټې وګړا وو وشه کې دې کنه په 12 بجې به دي په کې وخړا په 2 بجې به دي په کې وخړا اې کې کولو سار پښنه دې کله نه کنا کجا کړو په بنا ته پتا ولې نو زه کو دې چې اې کې کولو سار پښنه مې وي موټر مې به خره په جی ټی روډ بخره او اټک کې بخره جنگيري کې اټک کې سٹاپ ته خبزور پول کې بیا وبونه کې ویل کې او خو کولر بده یا خو بو ډاک کې وره وروشي نو بس اې کې بصیر بو بو بشي نور په کې مطلب دا چې څنګه مو وي پاپ مابس ته نور تاسو نه تنا کس پوسټیجا او ګور ته څه وړنه نشه اخی وبو شي یانو تاغه ته نجهیزه کې کنه مول به تاسو چاته وړي وای غینه تر وبو شي هغه ته ته دیر کې شي بیا کریټ با دیر کې مو جمن روډو سلور کریټ مې راوړی نه نه به وولو نو خلکو ته مې ویلو جمن شو نه لري خبر ده تکو الیاری خبر ده تکوم چې پلیاره کې چې ته نه کریټ نه وبو شي من نو ټول کریټ خو نشه پړای کنه نه ته دې دې نه بخري کنه چې الګه کوم اړین چې هغه خلک یا شي ګول کریټ خوري کې بندې وړه وا آلته د ویج بل بده خړلې او کور ته وړي وو او نو خپل خپل به شي سالور کوټه نشه کوم دې مشته ده کنه بل هغه میاد دې که خراب کړې وځه کنه پښته شي کوم دې پرسي نه خو په یو دوه ما او دا ډاکټر صاحب زوړه کنه دا پاتره ته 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 پاتره کیږي په کله غاپیر غوا زه ته یو شی یم او دا ته بس دا موږ نو راځو یو کنه ای موږ په مندلې شي مو
ټول عمر می ګرندري کړی ډرایور مو کړی ستې دا مو خوږیږي نو خبره دا ده چې وراجو یو دا مو خوږیږي په شپه مو واسي نه کنه ته دا مو ټیلا خسر کړو ورستر کو دراجو ما او خوشی ای دیرو ما غال کولی ایجا تی ختمی او پشتیو نا دیخو پایی پشتیو نا زن پایی کام او خوب پکی نشتا خوب پکی نشتا دا با همیش کره اوچل کیو داری کنا بس خوب بودیر شکار کسم نا بی پروتو سا کلره دینا لڑا بی لڑا بی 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 ایوار زنگا چک چوکی دا کچی شکیده کنا آجی نا چاکره او چلکا جی گر کی کنا نو اټرنو چې کوي او مو چې کوي نو دا جک مسکل نه وی ډر ډر ګرندر ته ویزا وسوسته ته ته کولی تکینا چې کوم ځای پر ورا سی به مور اپورته کنه چې اټرنو چې کوي کوي ډوډي وبو شي ورستي چې او دې چې کوم ځای وسو ته بس روانې مر چې کوم ځای وسو چې راکوشي او ټول ورته دې ته ته اخ کځ کې وی لوري کرے چې اټرنو کې دې مور کوله پاتې نه لا نو هغه کوله په جک ګرول ګرندر غا غا پغا پر باندې باندې ته کوم جک دې مسکل کنه وای چې روان شه آل دې کسر اته ورول غوړې مټ موټر وې باندې چې لاور موټر وې باندې چې سی کنه ستړي وترېونې دی هغه کې خپل د سي دی نه جوړ کړی دی چې سخت موډونو کې وترېونو کې د سي دی جوړ کړی چې غوړې کو بوکی نو سړونو ته ټریکټر او غټ ټرو نه شي او غټ کار وي او غټ وترې پکې بس باغې ور خوشې کچې د چرټ په دغه وکونو کې بچي د غوړې په خپل روي سور شي ا از ایکسترا روټ نه کې بوزي غوړې په کې کو بوزي سوما سپیډ کې بوزي سپیډ کې نه یی په قدم برابر وو غنګ غنګ کوي یی می جی په قدم برابر وو مو لوري مګر به زور نه د خبرې نه کوم وو ډېر می چولې دی خو ما کوم دا چې په دې د مسکره ما په نوم نه کنه ایمو دی او د خو دې دښمن نه بوزي چې کلندره دا د موسه چنه نوسته د پنوم نه کنه دا په دې لا بچو په ورته خو یی می جی په قدم برابر وو مې او بدبوګ ټوکی او پکې کوزه یی شبیرا ستانه چې پاتې څور دی مړه نو مې رانه او بل چې کوم دی هغه څه غلطی شي بس مو ټیم پورا شو تبو ته به به خیر از دوه ټیم راسو څه غلطی شي مو پی وړو اول خو به کې غلطی دی وی شي نو ټا ویډی بل بس غاب شپ مول غو شبیر مزاق به ډیره کړی وی بالکل غاب مو ته صحیح غاب له مو ویني چې مو غاب کې غلط څه ځای نه بیا چې ټوپی ټګالي زبردست څه غلطی شي مو پی وړو اوس د سما ټول ملګرو د دوا سلام بابو عزیز صاحب ته ډېر سلام او اکسپیکټر صاحب ته سلام شریار بھائی ته سلام ظهور بھائی ته سلام اقبال گروپ ته سلام او زرد ته سلام کبیر ته سلام رشید الله ته سلام عزیز صاحب ته سلام امین نواب ته ډېر سلام گورنر ته ډېر سلام بڑا ټولو ته ټول لال مو ژوندۍ لرا والله مو ګلی ګزور لرا بس خیر سنورم لاړو موږ هم سو به منځ ټیم لرو خیر سا بس نور به خیر سا سبا ته غف شپ لګو او په دې موقع موږ تاسو نه عزت غواړو الله پامان او موږ خاموشه خوشحال روغ جوړ آباد بشه Oh.